لابي ولابي دوستان منو اغا رحم گفتر چو رحمانو رحمان پنوم گفترو خ خ بس خدای دی جون دی لري مان دی لري لابي لابيو ها سنان سنگاي زخایم ته څنګه یې زغه خنه ما یار مال خو نګینی د زړه زور وبکړې کاله د زړه زور وبکی کوم جنې نګینی نه مدینه کوم مدینه کی نه پیژنې وادرې زما ګر فرند ده ګر فرند ګر فرند وای دې برو سخت دې لري ګل فرند دې پیدا کړې لږ کینو خبرې کو نور انګلیش وای برو ورا انګلیش وای سنا تس سنا خبرې ته خو غږ کېده کنه یاره ته اوس څنګه دې کلي کوڅو کې را ګډه شوي وادي ورې د سات د تېر د ټیم د پاس کړو یاره ته سړیس دوی شمنه نه کله د جمال کوټی والا سره کله د جوارو والا سره کله غالک چې دو نمبر دی کله غی سره یغه وړو کې غوندې الک نه نه ساتلې چیو کله غی سره بس دا خو مینوال دی کنه ګلی الله راشي سلام دعا کې به ورسره مونږ وي څنګه ری مینوال دی مینوال دی څنګه مینوال دی ته پوس کې خو یو مینوال نشو ویډیو ته پوس کې زه دې فن فالا کړم اے ته ته پوس کې زما چې سنا ګل چیرته د یوسف د بی وفا مخلوق ته دا ته پیژنې وای صدا تا چې دغه غنم ټیم سره ګور یار ته لکه لار چې خبره ته مفرید د لکه مزور نشته که خدای دې د زړه زور وبمکا اے سنا زبرې ستا پوس وکم چې د دې خلکو نه غتره وزګاره شي وادي دې ګوره ولی ولا پیله بکنه مونږ شپه ورځ لایو راتلو غږ راتلو لایبونه ورځ د شپې دلته مونږ لا راځي زه یار اوس چې مونږ شو اوس چې مونږ واړه هوسټران شو دی غټ شو اوس مونږ شو شړاتې په وړو کې زه ټولو کمزور یم میمونی خدای پاک دې سبا نه راځي ګمه کا امين ولي چې اوس تا چا سره گیم کړو برو تا خو پیژندلې نه و د الکان دي سړي کې ساغه ستا خپل غو برو لکه مطلب وي گفتر او ټول یو مخې دلته دا شی لیکي خا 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 لوي لوي دوستانو ما نه پیژندل صحیح ده بس لکه وي ستا خپل گفتر وغه هر وخت خلته ناسي تا ته اوه کوم گفتر و رحمان څوک لیکي دلته هغه ګوري هلته یې لیکي یا ربانو ٹھیک ہے گائز ہائی اسٹبل ٹیپ اوکے اے اے مے مے نگینے قسم دے مے مونے تے پ قران جے پ دشمنی در لاڑم ک سبال را نلی وادی قران جے پاریو کی بد زان گوری نو انشاءاللہ اے تے بد وسے شی سبا و را انشاءاللہ تے سبا کو سین نگینے شی ویڈیو نی ولا صحیح کی نو نو کر مت کرے گفٹنگ می جسٹ گپ شپ کے لیے آ گئے آ وا ہندے سے زئی پیلور تا اس گورا ماشاءاللہ څوک دې تکای ګوران مې دې یار کلیواله ته څنګه یار د پرې د څوک مې زور نشته مړ ته پرې د کنا قیصر ویلکم برو بخیر علی مې کوی دوستانو خبرو ته پرې د یار ته مې پرې د دې خبرو ته نګینې سی سی سفر وای وای کنا ما دې ګوران دې مې جالي ولا کلک پرې د کنا لک پرې د لک صبر وکي نګینې وچ اختار دے وچ فیاض کیسے ہیں اب ٹھیک ہیں اے دا ٹھیک ہے لوری لگ سب رکھا کنا تا غلی کو کدا دا دا شین غلی کو دیتا اس تو گورا علیکم السلام حسن حسن خان کلی والا کونہ کلی اے کلی کلی ولی اللہ ولی اللہ دلتا خلکا وی دا ولی اللہ سر لائف مرازا دا بے وفا دے دا جنی سر خبر یہ تری گب شب کئی گیم چینجر من نه سارا پرو لو یو ماچا سو ماچا تی و ماچا سره کړي دا خو سنا ګل ټولی جن کین د سره به و پای کی سهار و سم
نه ویډیو غانه بل چا سره جوړو د پیار محبت خبرې به ما سره کولې ما دی وی نور سره تقبل کړې لوا دې تا به ما سره نخره جوړو کړه ما مړه بوس نورځي او زبیته چې شوه مو درې به و چلکانو خبرې پسی کې خدا شه به بند کګنه دا و چی شو دا خو زبیا نورځي راونی ساغه تاسو سره نږدې دي کنه مړه یو سړی ګایز میرا نیوز بہت خراب جا رہی ہے ګایز ڈبل ٹیک صبر وکي ها اے نګینه چی جی لکه صبر وکا زه دې شیز نه پاره شم کنه زه نور تصویري رازم ها اے نګینه مونږ ته وای سبا لای پراج چرانه نه ولا قسم دې اغه ما سره دوکه کړی سیدا اڑان ګلاب بلا کړه اڑان ګلاب بلا کړه و میوډیټر دا انا پریګدا زبیا ورکې لنګ ګلاب اول خبره واره روس دی بلاکوم چې زما پلار دښمن یو څوک سره ورولي کې او دوستي سره کوي خپې چې ما په ویډیو غانې چې تیرې خېجه په لیپونو کې ځان سره کینې لنګ ګلاب کنه نو زما غي سړی تر لیس لیس سلام دی زما ورور نه زما دښمن دی بلاک شه ضروره الله فهمان زوس اوس مې بلاک اغه لیک ما په خبرې کوي کنګلې کې درخې جوړې لایب کې ځان سره کینولې کومه لکه اغه رمباړو سره ولاي قسم دا خله لګه لکان چې ټول درکې ګوت یو منډم پکواران کوي ته وس کلاس کوم لای پراش یو یو راځي یو ته د خور د مور کنځلې کې وای دا وته ها ها سبا زبې خوښ او دا ډان ګلا په سره وګي جوالي ولي وځي ویډیو چورې تی دا ټیک ټاک نه ورسته ملګری تاسو فالو کیو ګور کنه ته زما ما پیژنې کډان ګلا باغه پیژنې دوستانو چاته اجازه مو ورکوي چې دلته زموږ ساسې منس کې بي اتفاقي راولي ګوتې په دې منډم سبا ورځ له دې مینا کې مصروف شوی مواد ورینه دې مینا هتا پورا بامبا کړی یو دا نه دی یما مینا محبتونه پرې دا وای دا کارونه پرې دې چې شوخ شوی ما ګورې ابالغ باندې تل خلو ولاګوا ابالغ ګو می ویډیو ګورې ویډیو سړی اشوک د سناګل ماتا ته ونه ویلي د زړه په څیر چا باندې شي خبر اغه خو یو الک ساتل او څنګه تر ویډیو ولې جوړه چادر پسې خبرې چادر پسې خبرې کړې دي اغه چادر پسې خبرې کړې ماما کاله دي دي څو په ما کې ما پسې خبرې وکړې اغه الک اشته خبرې خو وکړې اغه یو الک ساتل او درې چاله کله والله چې د سیدر لچوت کوم د سیسما کې نه دي